السلام علیکم ستړي مشه درنو لیدونکو په موکړه تازه لانډو مهمو خبرونو ته افغانستان له ایران څخه سل میګاواټ بریښنا پیری د افغانستان بریښنا شرکت ویل چې دغه شرکت له ایران سره یو تړون لسلیک کړی دی چې پر بنسټ به ایران افغانستان ته سل میګاواټ بریښنا ورکوي د یاد شرکت په خبره له ایران څخه افغانستان ته راتلونکي بریښنا به تر یوه حده د هرات فراه او نیمروز ولایتونو د اوسیدونکو ستونزه هواره کړي بریښنا شرکت دا خبر پر داسې مال ورکوي چې په دې وروستیو کې د مرکز او شمیر ولایتونو خلک د بریښنا له پرچوي شکایتونه لري او له حکومت څخه غواړي چې ستونزو ته دې رسیدګي وکړي د یادونې ده چې ان په دوبی کې هم د کابل ښار اوسیدونکي په راس لر وسطه بریښنا نه لري خو اوس چې ژمی لا هم رارسیدلی نه دی کابل ښاریان په شپه ورځ کې یوازې 8 ساعته له بریښنا برخمن دي او قریشی وایي نړۍ د افغان بحران مخنیوي لپاره ژر لاس په کار شي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په اسلام آباد کې د ترافیکا ناستې ته ویلي چې د افغانستان اقتصاد د ترینګلتیا په حال کې دی او نړیواله ټولنه باید د دغه هیواد د اقتصاد پیاوړتیا د کډوالو بحران او یوې کورنۍ جګړې رامنځته کېدو مخنیوي لپاره ژر تر ژره لاس په کار شي هغه زیاته کړې ده چې له افغانستان سره د نړۍ تمول باید له قید او شر پرته نه وي بلکې نړۍ ته پکار ده چې په مشروط ډول د افغانستان د ژغورلو لپاره خپل شرایط وړاندې کړي او ژر د عمل ډګر ته ستنه شي په همدې حال کې د پاکستان د ملي امنیت سلاحکار هم ویلي چې افغانستان له اقتصادي او بشري بحران سره مخ دی او نړیواله ټولنه نه باید افغانستان یو لم ستونزو ته یوازې پرېږدي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره